روکې دغه راته ووایي چې نوم دې څه دی او د کوم ځای نه اوس راغلې دلته څه کوې؟ زه مردان یم جیل نه راغلم په سعودي عرب جیل نه زما کاغذونو کې لږ فرق ولته نیولي وم 15 کاله سزا یې راته ویلي وه 3.5 کاله مې تېر کړ بس دا عمران خان د اعلان کړی نو بس الله پاک خیر وکړه دې کې راغلو اورې انشاءالله دغه راته ووایي چې سعودي ته کله تللی نو تللی څنګه وایي په ګرانه تللی که په اسانه تللی هلته به دې څه کار کوې؟ والله په ګرانه تللو په ګرانه راغلو بس هلته همدا د بیلچې مزدوري کوله رنګ منګ کار و اشارو نه بتلو نو بیا هلته ګیر څنګه شو دغه کیسه راته لږ وکړه په کومه ورځ چې ګیر شو نو څنګه څه دې کول چې پولیس راغلی دې گرفتار کړي او بیا چې جیل ته ولېږلي نو څه حالات په جیل کې؟ کامه مې جوړه کړې وه جعلي وه بس هغې کې خو کال دغه و ما باندې 3.5 کاله تېر کړو اورې ها دغه کیسه راته وکړه چې پولیس څه دې کول او پولیس راغله څنګه اوچت کړي لکه خلک څنګه چې هغه زنانه کیسه کوي که نه چېرې داسې چلو داسې دغه پوره ورځ کیسه زه د شپې ټکسي کې تلم د شپې تفتیش په لاره لګېدلې وه هغې نه یې راکوز کړم ګیر کړی یم په تفتیش باندې هغې نه یې کوز کړم کامه را سره جالي وه بیا جیل ته بوتلم بیا نور خلک هم ولیدل مرګري وه او دې کې ډېر داسې کیسونه د چا 15 کاله سزا یې د هغې 10 وشوه د چا 2 کاله سزا یې د هغې 3 وشو بس الله پاک رحم وکړي عمران خان د اعلان وکړه اورې ټول خلک ته خوشحاله شکر ګزاره دي نو بس راغله خلک اوس راته ووایه چې هغه ځای هغه سخت راته لږ بیان کړه د جیل چې لکه جیل کې به سار نه والا ماښام وګورې څه څه کول په جیل کې بس سخت دا ویل ته نور سم نشته بس دغه پنجره وه هغې کې بندیوان ناست یې او سخت دا وي چې دغه ګولې سړي ته په ټیم نه میلاوېږي ډاکټري ماکټري نه وي اورې چې اسپتال ته ریم بوځي نو هتکړی به راته لګوي په بد نظر سړي ته ګوري سار چې به راپاسېږي سار نه والا ماښام پورې ورځ به څنګه تېرېده څه به ټوله ورځ کې به څه اکټیویټي وي سم نو بس دغه د تشمیش کې بار ناست و تشمیش ورته وایي سیب غونتي داسې هلته به ناست وو او بیا به غرمې ډوډۍ راغو دغه مونځ او داسې نور څه نو بس داسې و چاته به راغو تفتیش به یې کولو یو شی بل شی به ومونته بیا به یې هغه یوړه نور څه داسې نو دغه بس دغه سخت یا دغه راته ووایه چې سختي به یې سره کوله نه سختي خو یې مخکې کوله اوس الحمدلله سختي ختمه شوې ده بس اوس د عمران خان اعلان وکړو نو بس لږ په سړیتوب چلېږي او دغه خوراک څښاک به څنګه وي خوراک به ښه مزېدار و ښه و دغه راته ووایه چې جیل کې به څه به درته ډېر زیات رایادېدل کومه خبره باندې به ډېر زیات خفه کېدلي بس جیل کې یاران دوستان دي مور پلار دي د سړي وروڼه خویندې نو بس دغه یادېږي اورې باقي خپل پاکستان خپله خاوره ده نو سعودي کو د سروم چې سړی خو پکې نه ایسارېږي داسې دغه راته ووایه چې جیل کې به ورته مور پلار یادېدل ډېرو څوک ورته یادېدل ډېر او څه به دې کول چې رایاد به شي مور پلارو د جمعې په شپه چې بس دغه کول را یادېده به راته مور پلارو یاران دوستان ټول رشته دارو څو کاله یې تېر کړه په جیل کې 3.5 کاله په دغه 3.5 کاله کې چې ورته کله مور پلار رایاد شو څه به دې کول ډېر راته یاده شي بس خفه به شو څه به هم کول بس بیا به لاړو جومات ته نفلونه به مو کوه خپل ټیم هم دغه کوو مور پلار څه به دې ژړل هغه ژړلي هم دي ډېر اخترو کې د څلورمه روژه راغه اوس جیل کې بس خدای پاک رحم وکړو کور ته راغو اوس دلته څه راغلی کله راغلی د جیل نه دلته دې څه کول زه پرون کراچۍ ته راغلم بس نن کراچۍ نه په ډبه کې راکېناستم دلته اوس پېښور کې کوشم بس دلته راغلم ویښته مې غټ شو مې راشه چې دا سم کې ننۍ خانې ته راغلم مور له ورغلې نه چې مور له ورشي څه به ویاول بس څه خو نشته به خوشحاله شي چې موږ ووینې اورې دغه اخري راته ووایه چې کوم خلک داسې په غلطه طریقه باندې ځي جیل سعودي ته او هلته ورته ستونزې سختې وي بیا نو هغه خلکو ته څه پیغام ورکول غواړي هغه ملګرو ته زه خو هغوی ته دا پیغام ورکوم چې دلته غلط کار نه کوي دلته ورته سره او شنه باغونه وښیي او هلته چې بوځي نو بس سر ته ووایي اورې دغه دی غلط کار دی لکه دا څوک یې چلیږي دغه ډېر غلط کار دی دا دی نه کوي د ټولو خلکو دغه ماشومان بچي وروڼه خویندې غلط کار دغه دا کار دی پې څوک نه کوي